من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زمانم کې کندینو حاجی خورشید مومند ته چمدار په ګل باندې اوسمه سابقه ناظم ما او دې ټول قوم تا ټول پاکستان ته د نوی کال مبارکي ورکوم. د 2018 چې الله پاک دا کال په موږ باندې ډېر په امن سره تیر کړي او ډېر په خوشحالو سره یې تیر کړي. الله پاک دې په موږ باندې خوشحالۍ نه راولي او په پاکستان دې الله پاک داسې یو نظام راولي چې هغه د الله او د الله د رسول د سنت مطابق نظام وي. او آینده کال کې چې کوم دغه را روان دی، دا الیکشن را روان دی.